وطن څنګه پات نشي وا غمل نشم د هم ګولو په ګورنا جانان وسنګا غټن کړی کنه کړی داستا خبرې د چانه دی خوخي دا ملغلره د چانه دی خوخي داستا خبرې د چانه دی خوخي دا ملغلره د چانه دی خوخي مونږ لا شونو ستپرې نه خو دو ګني سندره د چانه دی خوخي شروع کوم په نامه د حوال مقیت یعنی طاقت ور بهون کې جل جلاله پنو چاچ اختشام خان ته دومره طاقت ور کو چستا سمخ کې خپل پرانستا په نامه د حوال معز یعنی عزت ور بهون کې جل جلاله پنو چاچ زمونږ استاد په شریکه پروګرام ادبی محفل ته په سوشل میډیا استر د عزت مقام ورکړی دی سلامونه نیکی هلی او پیرزونی مومنی د لوی بادشاہ نه تم لرم چې روغ رمټ به د صحت او د عزت په جامه کې وپټي قدرمنو کتونکو شعر او شاعر دواړه ټول کام په شریکه اساسوي یو شاعر صرف د یو تنظیم د یوې ډلې د یوې پاټې نه بلکې د ټول کام په شریکه ملکیت وي شاعران د خپل کام د تهذیب عکاس وي هم په دغه شاعرانو کې شمیر د مردان د محب بانډې د سیمې یو نامور شاعر د چا جذبو چې زمونږ استاد فکرون ته دوام وربخل دی او د هغه لفظونه د خدای نور په چراغانو باندې روښانه دي فیض الوهاب پیس صاحب را سره ناست دی فیض الوهاب پیس صاحب تا په خپل پروګرام کې هرکلی ویم او په خیر راغلی مننه لوی سړی چې احتشام شکریا چې زما ځای ته دلته تشریف راوړې ډیره مننه پیس صاحب ژوند مو څنګه روان دی بس خیر دی الله کرم دی چې څنګه غواړو ماغه شانت دی ذاتی جون اجتماعی جون یا قامی جون چې دی هغه خود ډېر ستونزو سره مخ دی خو ذاتی طور د کور تر حده د الله فضل دی خیر خیریت دی ډېره مننه پیس صاحب دره ته وایې شعر او شاعرۍ سره د کل تعلق لري دا سوال هو چې ته هر شاعر نه تپوس کې نه ودا وی چې د سکول د زمانې نه مې شاعري شروع کړې سره لک سړي باندې نوې نوې ځواني راشي دغه وخت کې د جذباتي د جذبات په غورځنګونی او ډیره توانایی محسوسوي نو دغه وخت کې د خپلو جذباتو د اظهار لپاره لار ګوري چاته څه لار ملو چاته څه لار اکثر خلک پکې د شاعرۍ په لار روان شي زه هم د سکول د زمانې نه شاعرۍ په لار روان شوم او تر اوسه پورې دغه سفر جاري دی ډیره زیاته مننه فیض صاحب دره ته وایې په کومو کومو اسنافو تاسو کار کړی په شاعرۍ کې خو ما بنیادي طور غزل لیکلی دی نظم مې لیکلی دی قطعه مې لیکلی ده سلوریزه مې لیکلی ده او څه منظومي ترجمې مې کړې دي ډېره زیاته مننه پیس صاحب مینوال به ناست وي په پروګرام ادبي محفل کې به تاسو ګوري غواړم چې زمونږ مینوال سره څه شریک کړي نو څه به مونږ سره شریک کړي څه ته خوښې نه به ویم زه یم یو غزل را سره شریک کړم غزل به ویم چې کیسه خوږه وي خوږه پاتې نه ده کیسه خوږه وی خوږه پاتې نه ده زمون کیسه اوس کیسه پاتې نه ده او مسخ کوي حقیقتونه خلک مسخ کوي حقیقتونه خلک یو رشته هم کرا پاتې نه ده او د شرمخانو د پړانګانو کور دی د شرمخانو د پړانګانو کور دی اوس خاریه خاریه پاتې نه ده او هغه مخصوم را اوس بدرنګ کاریږي هغه مخصوم را اوس بدرنګ کاریږي په هغه مخ چې پرده پاتې نه ده او هر یو دلیل یې په الزام دی ولاړ هر یو دلیل یې په الزام دی ولاړ ورسره بل هر به پاتې نه ده او هغه مهم د خدای د پاره وجنی هغه مهم د خدای د پاره وجنی زمونږ هم بل اسره پاتې نه ده او فیض په کار د چې تجدید یې وشي فیض په کار د چې تجدید یې وشي زړه واده اوس واده پاتې نه ده کیسه خوږه وي خوږه پاتې نه ده زمونږ کیسه اوس کیسه پاتې نه ده کیسه خوږه وي خوږه پاتې نه ده زمونږ کیسه اوس کیسه پاتې نه ده ډیره مننه فیض صاحب داسې خو مو نه پرېږدو غواړو چې یو کلام را سره بل هم شریک کړي نو څنګه مو خوښه ده یو نظم به سره شریک کړم جی ارشاد او دا نظم ما د اردو د یو ډیر مشهور شاعر ساحر لودیانوی د یو نظم شهکار ترجمه کړی ده په نظم کې خجی هغه نظم داس شروع کی چې مصور میں تیرا شاہکار واپس کرنے آیا ہوں اے مصور استا شاہکار میرے واپس راوڑے
اے مصور استا شاہکار میں دے واپس را وڑے لک پدے سرو سرو اننگو کی زڑے والے گٹکڑا دا دہایا نہ ڈکلے مے لک بے با کشان کڑا دا گوڑی شونڈے لگے مڑاوی چونی چونی اکڑا دا سوی زڑن خے لگے پتندیخ کا رکڑا دا پ مسکار و خان مخ لک سنجیدہ شان اکڑا دا نیری سکی د سینو لگے ٹٹی شان کڑا دا اگدے زلپ دا اگدے گوری زلپ لنڈ اکڑا غوڑی اکڑا نظر مغرور کی ذوق دا عاجزی پیدا کڑا رختیا پزے دا بینچ ناست پسو پو خایا رختیا پزے دا بینچ ناست پسو پو خایا زما پزے یو موٹر نوی ور سرو خایا دیر زیات امننا قدر منو کتن کو داو فیض الوهاب پیس سے امید لرم چې نننی ادبی محفل نه به تاسو خوند او مزی اخست وي خو بیا هم کچری څه خبر استاس په سماعت خنوی لګیدل یا په استاس خاطر درون شوی دا غی د پاره احتشام خان غواړي معذرت چرته چې هم یې هاد او باد وسی څنګه چې میروغ رمټ پر دم هم دغه سبمو د هغه لوی بادشاہ نه غواړم ورکه خپل لور ل اجازه د لوی الله په امان मादरे लगना निवा तारा लग्रेवान मादरे लगना निवा तारा लग्रेवान।